alaikum. Stirling Mishi, Rajmat Roganema, Dawak Mojudi Mumba, Hiraj Ibn Qasim, Market Key. Ada Chikam De, Da Market, Padiki Melavigi, Second Hand, Navy Sizuna, Guru Da Dana, Padiki Guru, Padiki Semilavigi, Der Kesta Chikam De, Market De. تاسو ته خیمه چې په دې کې څه میلاویږي ما سره اوسئ او دا وګورئ دا په دې کې اوس میلاویږي سوپې هر څه مختلف سیکنډ هینډ هم پکې میلاویږي او نوي دا اوس تاسو کتلی شئ خلک راغلي مختلف او څوک پکې چکر له راغلي دي څوک پکې سوداګان له راغلي دي دا پکې اوس کم دی په پیاده دغلته مخې ته مخامخ هو او آگ بکی اے ٹی ایم نے بلاد تری پلی کی ہر سری ہم بل کو کیا دا دا مختلف قسم دکان نے بکی دس کتے شی پلی کی چکم دے لگا نوی ملاوی کی سکان جاڑ بکی ملاوی کی ہر قسم سیزن پلی کی ملاوی کی نوی اوزاڑ دا کچن سامان نے اسرا دا بکی بل دکان دے پلی کی ملاوی کی واشنگ مشین سیکنڈ ہینڈ سیکنڈ ہینڈ پتی واشنگ مشین میلا بھی گی فریجوں نے پتی میلا بھی گی مختلف قسم واڑا او گٹ چکم نے پتی واشنگ مشین دی گٹ واڑی دی پتی او ہر قسم کوالٹی والا چکم نے پتی کی واشنگ مشین میلا بھی گی دب کی بالکل اس آٹومیٹک واشنگ مشین نے ایل جی موٹیر زبردست قسم نے پتی کی پدی کی وس دا بل دکان دے پدی کی ملاوی کی تیار بیڈ روم ہی دا بیڈ سارا ارماری دی بکی سنگار میزونا وغیرہ ہر سے پدی کی ملاوی کی دا بکی بل یو دکان دے پدی کی وس چکم دے گڑی ملاوی کی اچر دی بکی قسمہ قسم پدی کی اچرون دی گڑی دی دا بلفینو نے دی بکی ہر قسم چکم دے تصویر پدی کی ملاوی کی دا پکینه گفتو نه دی مختلف قسمه دی کی ملاوی دیشی تا تو تار سو دا پا حراج ابن قاسم کی رہے اور سنی یا موسا سر اپاس دے تیم پیسو نه دی پکی مختلف دا پکی نور چکم دے دا خوشبو دا پارا مشین دے دا راسی لکے دلی چار رسکی گی او خوشبو کئی دا چکم دے وز دا حراج ابن قاسم چکم مارکت دے دا لاغی مین سنٹر دے او بڑی کی چکم دے تاستو ملاوی دیشی ہر قسمہ سیزونا دا ٹریلو نے بتک ملاوی دیشی پتیلے او ہر قسمہ چکم دے بڑی کی دا کور دا استعمال سامانونا او بار چکم دے لگا مطلب دا سی ٹولز او ہر قسمہ سیزونا بڑی کی ملاوی دیشی زاڑا او نوی اگر سیکنڈ ہینڈ پکی ملاوی گی نوی پکی ملاوی گی ہر قسم پدی کی تاس پر ملاوی دے شی سیزونا دا زو گر زو پدی کی وست کم دے گور چا پدی کی سس ملاوی گی دا پکی وست یو دکان دے پدی کی ملاوی گی دا لوکی چکم دے وغیرہ پتیلی کلری دا کور دا استعمال سیزونا نوی پکی ملاوی گی او زارم بسر ملاوی گی دا پکی بل یو دکان دے پدی کی چکم دے تاست ملاوی دے شی ریلو نو پکی ملاوی گی سیکنڈ ہینڈ او نوی او ہر قسم چکم دے موٹری پکی ملاوی گی دے اوپور راویستور پارا پڑوئی دی وسا وڑے وڑے گھٹے گھٹی دا تول چکم دے سیکنڈ ہینڈ سیکنڈ ہینڈ سیزونا دیو سر ملاوی دے شی دا سب کتے شی دا ریلو نے دی ایلٹیانی دی پکی دویل مشینان دی وسا او ریچارج بل ریلو نے دی وسا او ہر قسم چکم دے دیو سر دا سیزونا ملاوی دے شی دا چکم مشینان تاس ہوئی نہیں اس بدی کی تاس چکم دے دا ایک سو تیس ملاوی دے شی پساو سات ستر پوری بگشتا دو سو پوری بگشتا دا بگی ٹوٹل چکم دے دیو سر دا سیزونا دی بھائی سلام علیکم کیسا ہے ٹھیک ہے یہ کتنے کا ہے بھائی یہ بھائی ابھی اس کا سو ریال بتا رہا ہے اس کا لاسٹ کتنا آئے گا بھائی دا اس میں چیارہ دا چکم دے لگا بس سو ریال بانی دے او اخیرہ نیم بس سو ریال بانی کی دا دو کمرور سپا کونی مشینان دی او چکم دے دا اس میڈیم سائز دے بارہ لیٹر دے
وبدي كده كم ده بيعه وسرا نور داس كاي بمشتا دا نور وغيره داس كتير شيء بدي كده دا مختلف كم ده سر ملاوي كده شكرا باي اور کا ٹرسٹ دے بگی جمعے اورال دا خلق تو لاغلی دی دل تے تم نے چکر نہ راغلی سر گر جی سامان نہ اور دیر کا ٹرسٹ دے بگی شورم دے اپ وتے اذان ہو کو نو وس بگی سر دکان نہ بندی کی دا بگی بل کی تم نے رینج بل دکان دے بگی دا پنتی بگی میرا وی سیکنڈ ہینڈ چ دوسرے سے ملا وی جانو اخبار زان ارزا ملٹو نو مالی دا داچ کم نے ہراج نگاسم مارکیٹ تے او دا مین سنٹر دے ڈیر گھٹ رش تے بکی خزی مراغل لی سڑی مراغل لی او داچ کم نے تاس کتے شی ڈیر گھٹ رش تے بدی ٹیم کو وستلتا